الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه إنني براء مما تعبدون إلا الذي فطرني فإنه سيهدين وجعلها كلمة باقية في عقبه لعلهم يرجعون. مکه د مشرکینو اعتراض ذکر کړ چاہیے منگا د پلار نیکه په طریقه باندې روان یو زمون پلار نیکه چې سکړی دي نو موږ هغه کوو. دای یو جواب یو کو چې تاسو پلار نیکه چې درته کومه طریقه پرې خدای نو درته راغی نه ښه طریقه او ښه لاره خېما اولا جئتکم بأحسن مما وجدتم علیه آباءکم. انبیاء ودا جواب ورکو چې موږ ته ډېر په هدایت باندې راته کوو دا باندې چې تاسو په مشران مونږ دي. اور بیا جواب کوي او دا دیم جواب یو کو چې موږ تاسو چې کومه خبره کولی تاسو کومه د پلان کې په لار باندې روان یې نو موږ دا نه انکار کوو. ان بما ارسلتم به کافرون اکبر سوتوي تاسو راځه خبره موږ نه منو. اوس تفصیلی جواب کوي چې تاسو یې موږ د پلان کې په دین او په لار باندې روان یو نو بیا مشران او پلان کې استاد ابراهیم علیه السلام ابراهیم علیہ السلام ته وګورئ او د پلار او د قوم خلاف کړو. وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ لِأَبِيهِ وَقَوْمِهِ کله چې ابراهیم علیہ السلام پلار او قوم ته إِنَّنِي بَرَاءٌ مِّمَّا تَعْبُدُونَ زه بیزار یم د هغه چې تاسو عبادت کوئ إِلَّا الَّذِي فَطَرَنِي مگر بیزارا نیما دا ذات نش پیدا کرده مالا فإنه سیادین نو دیر دمے چلا بسمکی مضبوط بکی مالا وجعلا کلمتا باقیتا فی عقبی او گردولا دی کلمی را باقی اولاد دے پا نسل دے عقبی نسل دے اولاد دے لعلهم يرجعون خامخا شريرا وجوديتا بل متعت هؤلاء وآباءهم بلکہ ما سکا ورکردی کسانتا ومشران دیتا حتی جاءهم الحق ورسول مبین تردی پورے شرائع دیتا حق او پیغمبر کارا ولما جاءهم الحق كما شرعت قالوا هذا سحر مبين جادو وإنا به كافرون او کا بدیبان انکار کرو. قالوا لولا نزل هذا القرآن ولا نزل من القريتين عظيم. اوس دغه اعتراض چې دوی دا قرآن په بل چاونه راغلی لوی خلک شته نو آباد شته نو هغه باندې دا قرآن راته ریپتی ایتی بچی راته وقالو اوایدی ولې راځي دا قرآن الا رجل من القريتين عظيم په سری باندې د څو کړلو مکه او طائف کې لوی خلک دي مالدار خلک دي ناغیو لتا نبوت نورکو دا قرآن لکا غی راتا چه پتر آنے اللہ جواب کئی چه دامو زمان رحمت نبتان زمان رحمت پیشے دامو اختیار رحمت تاسو نوے لرکڑے دامو زمان مولا چه بچا میرا بانی کوما اهم یاسیبون رحمت ربک آج دای میشی میرا بانی دربستا
نانو قسمنا بینهم معیشتهم منگا ویشن کو میں زندگی گزارت دی فی الحیات دنیا دنیا کی ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات اپور کچڑی منگا بعض زیلا دفاسا بعض درجے لیتاہدا بعضهم بعضا سخریا دیر پارا جرمی بعض زی بعض لرپٹوکا ٹوکی اور غرشی میں آبیا اڑی پور ٹوکی گئی یا پا خدمت ورحمت ربکا خیر مما یجمعون اور میرا باندیا درستا وردا دارن سدائی جمع کئی سوال تاثر ورد دمت کاری شمال دولت جمع کرده و خانات کے نوابات کے تاثروائی بدائی لرانوے ورحمہ سن دے چاگہ باندے اللہ وحی راولی جاہت علم دا قرآن وردو ولولا ان يكون الناس أمة واحدة كذا خلق ٹولگے یا بدین واحدہ یعنی کدائی امنوی خلق ٹول کافر شی ولولا ان يكون الناس أمة واحدة كذا دائرہ چشیو خلق ٹولگے یا بدین واحدہ ٹول کافر شی لجعلنا لمن يكفر بالرحمن گردویو منگا دفارنا چاچا انکار گئی مہربان بادشاہنا لبیوتین سقفر من فضلتین قرون دی لرا چھتونا دسپیو زرنا ومعارجا پوڑایا لیا یزرون چاہی باند بخیجی کدائی امنوی چخلق بکرون کافر شی نو دی کافر لرمونگا قرون دسپیو ورگڑے دا یعنی زمان پر بھی زدیری سے حیثیت نشتے تاس بھائی سے افلانے خان دے افلانے نواب دے نو پدو لداوائی نراتلا نو دا تاسو کا غٹ کاری ما تدا ایسو دلی زمان پر بھی زدیر زمان سے وزر را قدر نشتے دا یعنی چطور با کافر شئی نو ما با دے کافر اللہ سراؤ سبیو قرون ورکڑیو مطلب دا دے حدیث کرا دی چیزا لاؤکانت دی دنیا تاجر عند اللہ جناب عبودت ما سقط لاؤ کافرم شربت ما دنیا قدر دا اللہ پنیز دماشی دوزرم روے نو اللہ با کافر تحت دی دنیا عبودت نرسا بولے خدا اللہ پنیز دے قدر نشتے مطلب دا دا آیاتونو چه تاستا خدا خانان نوابان دا مکی و دا تائم غٹ خلق کاری نو تاسو آئی تو دیو لداوائی نراتلا نو داوائی دا قرآن علم دا مرزمان میں عربانی دا شو بچائی کن دماغ و غلزمان رحمت تاسو تقسیم ہوئی اور دا تاسو دا چه غٹ خیاری نو دا غٹ ندی دا دنیا دماغ پر دیگر رو سردانا کہ دا سے میں چه جور مکافر شی دا یرا میں دماغ مکافر و کسرو اس کی قرون ورکڑے وَلِبُيُوتِهِمْ أَبْوَابًا وَسُرُرًا اور قرون دی لرا دروازے اور تختنا علیہ یتقیون چاہی باندھ ڈڑوئی دامو والا سرور کرے وَالزُخْرُفَانَ لَجَعَلْنَا ذَلِكَ زُخْرُفًا وَالزُخْرُفَانَ اور گلدرگوں کا تاز سرور ذرنا وَإِن كُلُّ ذَلِكَ لَمَّا مَتَاعُ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا حاصل دا وَإِن كُلُّ ذَلِكَ لَمَّا مَتَاعُ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا رَبِّكَ لِلْمُتَّقِينَ دَفَارَ الْمُتَّقِيَانُ بُرِيَ مُبَارَكُمْ دا مرگری زمانگری شوید والحمدللہ اللہ نور دل کی اس ماتا دارم قدر دران شوید سارا دونوں سپان پردوں ننوں زمانگا یو مرگر ڈاکٹر عمر دبرنو اور فاتشے یو مرگر زمانگا منیر درزل منی سے دارمدار فاتشے یو بل مرگر جانزیب دارمدور فاتشے دا خود بار غمون دیدی کالا کی زمان مرگر روح فاتشے نشر بہم نواب نظروں تو کلی
के बला कसान बादशी लगा तो खबर रहमान शाह का काम बादशी है नूर कसानी नजर सब तकरीर जलाल ना खबर होने वो बाहर मंडी नदर उर्सुलियों जनाते रहते हैं टोलो रमशन नो दर मन दा रमशी नो यो दुआ के जल्दी बोल दुआ को अल्लाह के टोलो को भी उदा अजर उस्मान अजर करान शेर मंदिर को टेलीफोन की और मां खबर की ये अमाज़न रहा है हसन टोलो बात शेर मेरा दुआ है कि अल्लाह टोली होगी हाँ लेकिन पर सियासत के बयान होने वाले हैं दिल्ली दुआ है कि रसूल मंदिर बात शेर की जरूर फिक्र की दुआ दी अल्लाह ने टोलो का मग़फ़िरत नसीब की और अल्लाह ने गुनाहों माफ़ किया अल्लाह ने जान की इज्जत की अल्लाह माफ़